د ریاض او تهران ترمنځ له هوکړې وروسته د سعودي عربستان پادشاه د ایران ولسمشر ته د هیواد ته د سفر بلنه ورکړې ده. په ورته وخت کې دواړو هیوادونه د خپلو سفارتخونو د بیا پرانیستلو په درشل کې دي. د ایران بهرني او چارو وزیر اعلان کړی دی په نږدې راتلونکي کې به په همدې موخه له خپل عربستاني سیال سره وګوري. د ایران او سعودي عربستان ترمنځ وروستۍ هوکړه په منځني ختیځ کې د نوي جوړجاړي او د سیمې د جوړښت بدلون لپاره نوی پایل بلل شوی دی. د ایران او سعودي عربستان ترمنځ د ډیپلوماتیکو اړیکو د بیا پایلولو هوکړې د دواړو هیوادونو په اړیکو کې پراخې هیلې راټوکولې دي. تهران او ریاض دی هوکړې ته خورا هیله مند دي او هڅه کوي تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ شته ستونزې هوارې شي. له همدې مخې د سعودي عربستان پادشاه د ایران له ولسمشر غوښتي تر څو دې هیواد ته سفر وکړي. د سعودي عربستان پادشاه سلمان بن عبدالعزیز په یوه لیک کې د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی ته د دواړو هیوادونو ترمنځ د هوکړې مبارکي ویلې او له نوموړي څخه عربستان ته د رسمي سفر غوښتنه کړې ده. ورته مهال یوه ایرانی چارواکي هم ویلي د ایران ولسمشر د سعودي عربستان پادشاه له دې بلنې تود هرکلی کړی دی. بل لوري ته د ایران بهرنی چار وزیر اعلان کړی په نږدې راتلونکي کې به له خپل عربستاني سیال سره وګوري. ویل کېږي دواړه لوري به په دې لیدنه کې د سفارتخونو پرانیستلو په اړه بحث او خبرې وکړي. در آینده نزدیک با وزیر امور خارجه عربستان دیدار خواهیم کرد. تا این لحظه هم توافق داریم بر سر اینکه هیئت‌های فنی دو طرف از سفارتخانه‌ها و سرکنسولگری‌ها بازدید بکنند و مقدمات عملی بازگشایی سفارتخانه‌ها رو فراهم بکنند. د منځنی ختیځ د څارونکو له انده که دواړه هیوادونه د خپلو اړیکو د بیا رغولو په برخه کې له کومو ننګونو سره مخ نه شي، د ایران او سعودي عربستان ترمنځ هوکړه د یوې نوې منځنی ختیځ د رامنځته کیدو لامل کیدای شي. ځکه په تیره یوه اونۍ کې د خلیج فارس یو شمیر عربي هیوادونو او ایران چارواکو ترمنځ مهمې غونډې شوې او پرون تهران او بغداد د امنیتي تړون هوکړه هم لاسلیک کړه. دغه تړون د دواړو هیوادونو ملي امنیت شورا مشرانو او د عراق لومړي وزیر په شتون کې لاسلیک شوی، کوم چې موخه د عراق په کردستان کې د ایران د مخالفانو فعالیت پای ته رسول دي. د عراق لومړي وزیر هم په بغداد کې د ناستې پر مهال اعلان وکړ دې هیواد له خاورې به د هیڅ ګاونډي پر وړاندې ترهګریز بریدونو ته اجازه ورنه کړي. زموږ هیواد نه غواړي چې هیڅ هیواد ته زیان ورسوي او هیڅ هیواد ته اجازه نه ورکوي چې زموږ پر خاوره برید وکړي. ایران او بحرین هم د خپلو اړیکو خوالی په موخه هوکړه کړې او د همدې خبرو په موخه ټاکل شوې د ایران ملي امنیت شورا مشر له اماراتي چارواکو سره د خبرو لپاره دې هیواد ته سفر وکړي. د تهران او سعودي عربستان ترمنځ مثبتې اړیکې چې په سیمه کې تر ټولو ستر سیاسي ابرځواکونه دي، ډیری ستونزو ته حل لارې پیدا او د سیمې د هیواد هیلې راټوکولې دي. درنو لیدونکو اوریدونکو، په منځني ختیځ کې د وروستیو بدلونونو په اړه د ډیر بحث لپاره سره مل دی. په خوانی ډیپلوماټ او په لندن کې د حقوقي چارو سلاکار ښاغلی عزیز مارج. قدرمن مارج صاحب سلامونه، اونی که هیله مې ومنئ، اجازه راکړئ پوښتنه به هم مطرح کړم. د تهران او ریاض ترمنځ له لومړنۍ هوکړې وروسته اوس د عربستان پادشاه د ایران ولسمشر ته بلنه ورکړې تر څو له ریاض څخه رسمي لیدنه ولري. ستاسو په اند باندې دا ګامونه له ځان سره څه پیغام لري او بل دا چې منځني ختیځ په کوم لوري روان دی؟ اصل خبره دا ده چې وروسته د دوهمې نړیوالې جګړې نه کله چې د سیتو او سینتو مسایل منځته راغلل په غرب هیوادونه د دې لپاره چې بیا کومه ستونزه په نړۍ کې راپېښه نه شي او د دوی منافعو ته ګټو ته تاوان نه رسېږي، بیا وروسته له دې نه په 1949 کال باندې ناتو هم جوړ کړه. علاوه له دې نه زه 1949 کال کې د دوی په خوښه باندې جامع ملل د میثاق مطابق سی کار کاوه، هغه په سازمان ملل متحد بدله سوه او منشورې 112 ماده یې جوړ کړه. معنی دوی ځان ته یوه ناتو جوړه کړه. دې خواته د شرط بلار هم د دې لپاره چې په جګړو کې زی دخل وم او د خپلو منافع دپاره وروسته پروګرامونه پیل کړل.
علاوه له دې نه چې شوروي اتحاد د کالین په وخت کې تقریبا په 1920 کال کې جوړه شوی وه. مګر دوی په دې باندې اکتفا ونه کړله، نور وړاندې لاړل، د شرقي اروپا خواته، همداسې تقریبا د جنوبي امریکا پورې ځان ورساوه. په بعضې هېوادونو چې ګوارا او دوی سره اړیکې ونیول شوې په افریقا کې، نړۍ تقریبا دوه قطبي حالات ته روانه شوه. دا ورته بیا وارسا سازمان جوړ کړ په 1955 کال باندې. دغه دوه قطبي نړۍ وه تقریبا نظم د نړۍ ساتل کېده. مرم کله چې شوروي پر یو 1991 کال کې له منځه لاړه، غرب په دې کامیاب شه او وارسا پیمان ړنګ کړه. دا حالتونه دې ته سوله تقریبا تاسو ګورئ په نه کالو ګنو د شلو کالو شاوخوا کې هیوادو من دیوازې امریکا هم لاو دا حالت دا د څرګندو د دې ده چې اوس بېرته یې دې لپاره چې یکه تازي په نړۍ کې نه اوسي د بل ګټې خطرې کې نه وي قرار قرار دغه د اوکراین مسالې او ډېر غټ عبرت بېرته روسیې ته ورکړه چې دا لاس په کار سي له خپلو متحدینو سره، یعنې چین بېرته غېږ کې ونیسي، ځکه دوی د مایوستانو د لینینیزم او مارکسیزم دوی مفکورې سره مشابه دي. بېرته رجوع وکړه، کرا کرا هند خپل کړي، زیار یې وویسته چې ایران ته امتیازات ورکړي، ایران خپل کړي. د ایران په لاس باندې اوس کولی شي د چین په وساطت سعودي عربستان هغه هېوادونه چې په 1901 کال کې نیکسن راغی دلته جی سی سی او ګلف هېوادونه جوړ کړل، د تیلو مسله یې ورته داسې کړله چې په ډالر یې کړه، نرخ ورته پورته کوي او محدودیت د تولید او د استخراج ورته کېښوده. بله، اوس غواړي د ایران له طریقه چې هغه ته ایران خپله د افغانستان له خوا نه د داعش تهدید ګوري، ځان ته د سویه او شیعه او سنی هغې خوا ته اسرائیل ګواښونه چې ګوري، دا اوس مجبوره کېږي چې شوروي روسیې ته ځان نږدې کړي، ځان نږدې کړه تقریبا اف 500 اس 500 دا توغندي هم ترلاسه کړله، مدرنې الوتکې هم ترلاسه کړې، وسته هم تر واخیسته، چین سره تقریبا شل پړاوو کې برخو کې قراردادونه هم لاسلیک کړل، یو تجارتي اوس غواړي چې کله کله سعودي عربستان دا شهزاده چې استعاد راولي سلمان بن محمد د سره اړیکې ونیسي تر هغه چې دې ته تمایل پیدا کړي چې تا ګټه څومره چې غرب سره د لښکر سره هم ده. په ډېرې بښنې سره چې د وخت مو کم دی، د پوښتنې پاتې نه شي. ایران او د سعودي ډیپلوماتیک اړیکې یاس وري اوس غواړي چې کله کله سعودي د همدې چین له طریقه ایران سره اړیکې جوړ کړي، ایران اوس کوشش کوي چې روسیې سره اړیکې جوړ کړي. بله، علاوه له دې نه چې دا به د امریکا او د دوی سره په امریکا به تفاوت نه پاتې کېږي، غرب نه به پاتې کېږي، یو مشکل به جوړېږي، اما په ټوله کې د آسیا په ګټه ده. بله، کومه ده قدرمن مارس په ډېرې بښنې سره چې وخت مو ډېر کم دی، دغه پوښتنه مې پاتې نه شي. تاسو اشاره وکړله منځني ختیست په تیره یوه لسیزه کې تر ډېرو ناخوالو د جګړو او د ناامنیو شاهد و، د بې ثباتیو شاهد و. اوس د منځني ختیست په سولې او ټیکاو کې د ریاض او د تهران رول څنګه ارزوي؟ او بل دا چې آیا کولی شي د دوی دغه هوکړې او نږدېوالی په سیمه کې سول او ثبات رامنځته کړي؟ تقریبا تر ډېره بریده پورې دغه یو شبد موږ شاهد و، سو دا یو حقیقت ده چې دغه څلور څلوېښت کاله چې افغانستان کړېږي، ډلو تپلو ته د مجاهد په نوم و، طالب په نوم، د القاعدې او داعش په نوم باندې او د نورو په نومو باندې دغه لوژیستیک مصارف او وسلات خریداري کېدله، او یا د مالي او پیسې ورکوله، دا سعودي عربستان او عربي هېوادو دا کار کاوه. نو که چېرې د غرب په ملاتړ دا کار کاوه، پلانو برنامه غرب درلوده، ځکه د روسیې د شرق بلاک په ضدیت باندې دا کار کوو، هم تر ډېره بریده پورې کامیاب و. مجري هېوادونه لکه پاکستان او ایران دا معلوم و چې د یو د یو مجري کولی بل د بل کوله. خبره په دې کده که اوس چېرې سعودي بېرته د روسیې او دوی خواته راسي، کېدای شي د سیمې د آرامي دپاره، ځکه مرکزي آسیا غواړي چې جنوبي آسیا تاریخ جوړې کړي، همدا ډول اوس روسیا غواړي چې تر عربستان رابه جوړ کړي. دلته افغانستان بهترین موقعیت او ښه جغرافیه کې پروت ده، لرې نه ښه فرصت هم استفاده کولی شي. د روسیا بیا نو هڅه کوي چې افغانستان بېرته خپله د آسیا یو اتحادیې ته راجذب کړي، نو په دې کې بیا کېدای شي که چېرې ټوله آسیا او سعودي او مصارف دي سعودي نه ته په ټوله کې دا د ګلف هېوادونه غرب استفاده ونه کړي، نو جګړه به دلته نه وي او جګړه به نه کېږي. نو بنا دلته به تولید، صنعت، تجارت او رقابت به اقتصادي حالت کې
نو کېدای شي تر ډېره پورې په سیمه کې ارامي راسي او بغیر له هغه نه روسیه په دې پوهېږي چې جنوبي اسیا هېوادونه نارامي داعشو د نورو په نوم دغه لپاره لاس په اقدام کېږي. بله قدرمن ماری صاحب، ډېره مننه، تاسو ډېر ښه معلومات ورکړئ. ډېری په دې باورمن دي چې په منځني ختیځ کې نارامۍ د امریکا لاسوهنه وه، یا د په ټوله کې د لویدیځ د شلوټو پایله وه چې منځني ختیځ نام نه و. اوس باور دا دی چې چیرې ایران او ریاض، یا تهران او ریاض سره یو ځای شي، هوکړه وکړي او د هوکړه پلي شي، په ټوله کې په منځني ختیځ کې د امریکا د چلوټو مخه ونیول شي، تاسو په نظریه څه باور لرئ؟ ګوره، بې تفاوته خو نه پاتې کېږي. خامخا دوی به اقدامات کوي، اسرائیل به اقدامات کوي، خو که چیرې په صداقت باندې له سعودي عربستان، له چین او روسیا او ایران او هند سره لاس سره یو کړي، بیا نو خپل امریکا او غرب ځانو ته ګواښ هم بولي. بیا دا ځکه چې اسرائیل راپورته شي په ایران باندې حمله وکړي، دا بیا امکان لري. کېدای شي بیا نور لکه عراق او سوریا او دا هېوادونه چې د امریکا او د غرب نه کړېدلي دي، دا هم راسي دي اتحاد ته، چې آسیا او بل بقدي په آسیا براعظم کې هم اوسېږي. نو کېدای دلته قوت تر دې اندازې جوړ شي چې بیا به نه ته غرض نه کېږي، نه به په اوکراین حمله کېږي، نه به په پولنډ حمله کېږي، نه به په تایوان حمله کېږي، او نه به بیا دلته په افغانستان کې داسې کمیزې جوړېږي، او نه په ایران او په نورو سیمه کې د ټولو مهارېږي. پاکستان خاصې خپل مشکلات کورنۍ لري. بله ډیره مننه کور ودان قدرمن مرسه، وخت مو پای ته ورسېدو. د پلندن پخوانی ډیپلوماټ او پلندن کې د وقیش او سلاکار ښاغلی عزیز مارز، لتا سو ډیره مننه چې پلند خبري باس کوم را سره ګډون وکړ. کور ودان سلامت اوسې. تاسو سلامت کور ودان.